د باروک او عصري معمارۍ ګډوله د برلین په مرکز کې تاریخي قصر چې د باروک معمارۍ په طرز جوړ شوی و اوس تر 8 کالو ساختماني چارو وروسته له نوي تفسیر سره یې چارې تقریبا بشپړې شوي دي. په ټولو ځایونو کې د ودانۍ دننه او د باندې د پخوانۍ او عصري معمارۍ ترکیب لیدل کیږي. په پام کې دا چې دلته د هومبولډ فورم جوړ شي چې د علم او هنر لپاره نوی مرکز دی چې څو ودانۍ به پکې وي. Das Humboldt-Forum ist kein Schloss. Das Humboldt-Forum ist ein radikaler Neubau, der, so hat es der Bundestag beschlossen, aber anders als der Schloss erinnert, in dem چې درې بهرنۍ برخې او دلته دننه مرکزي برخې په هماغه پخواني شکل په ډېر دقیق ډول بیا رغول شوي دي. ان د ودانۍ پخوانۍ پارچې په دې نوي ساختمان کې مدغم شوي دي. دغه معماري په تدریجي ډول تر پرانیستل کېدو د مخه په ځلېدو ده. د دې ودانۍ په دې باندنۍ څېره کې د باروک معمارۍ 18 میلادي پیړۍ سره تړاو لري. دې قصر ته په دویمه نړیواله جګړه کې سخت زیان واوښت او په 1950 میلادي کال کې د دیموکراتیک آلمان د مشرتابه په دستور تخریب شو. د هغې پر ځای د جمهوري ماڼۍ په نوم د پارلمان ودانۍ جوړه شوه. د دیموکراتیک آلمان خلکو په 1989 کال کې د خپل هیواد رژیم ته سقوط ورکړ. تر ډیرو بحثونو وروسته د جمهوري ماڼۍ د تخریبېدو چارې په 2006 کال کې پیل شوې. په 2012 کال کې د نوي قصر یا ماڼۍ ساختماني چارې پیل شوې. د دغه ودانۍ 680 میلیونه یورو مصرف یوه برخه له بسپنو ترلاسه شوې. د طرحې له مخې نوې ودانۍ باید د دغه ځای تاریخ او نور ډېر څه بیان کړي. د موزیمونو مجموعات دلته نورې ډېرې سترې موضوعګانې وړاندې کوي. د استعمار د عصر په هکله، د هومبولډ ورونو په هکله او واقعاً د ننني نړیوال لرلید په هکله او همداشان هغه تاریخي اړیکه چې دا ودانۍ وړاندې کوي. د دغه قصر نوې ودانۍ دلته د ایټالیا په شمال کې د ویچنزا په ښار کې طرحه شوې ده. مهندس فرانکو سټیلا د دغه قصر د طراحۍ په سیالۍ کې ګټونکی شو. د برلین د دغه تاریخي مرکز مهم سړکونه، میدانونه او ودانۍ له دې قصر سره اړیکه لري. د دې ودانۍ په نوي کولو سره دغه اړیکه بیا محسوسیږي. د کرونا وبا د دغې ودانۍ د قسمي پرانیستنې مخه نیولې ده. خو د برلین اوسیدونکي او د برلین لیدونکي کولی شي سرلوسه د دغې ودانۍ باندنۍ برخې وویني. موږ اړ چې د خلکو له حضور پرته دغه ودانۍ پرانیزو. دا دردونکی ده ځکه چې دا ځای د ټولو لپاره دی، د نړۍ د ټولو خلکو لپاره. په دې هیله چې خلک وکولی شي ژر دلته راشي. د برلین نوې او زړه ماڼۍ یوه تاریخي ودانۍ ده چې د هغې د باروک څېرې تر شا زیاتې عصري برخې رانغښتې دي.